أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. الآية. دبزنا بسورة قلم دون باب شروع کی اور یقیناً پدی باب کی تخویفی دنیاوی باندې مثال د خاوندانو د باغ ذکر کړي. یا ساده دا یو باغ اور یقیناً د دې باغبان زامن او په زامنو کې یو موحد او باقي نور اخوا دی خو کله چې دوی په دې کې د حقوق الله حق تلفي وکړه نو الله بیا عذاب راوس. یا ساتي حقوق په دوه قسمه دي، یو ته حقوق العباد یو ته حقوق الله وي. نو دوی په حقوق الله کې حق تلفي وکړه یعنی ضایع کړه نو الله راونی ولا نو اوس دغه واقعه په دې باب کې بطور نمونه پیش کړي تخویف دنیاوی باندې. نو قرآن کریم وایي بسم الله الرحمن الرحیم انا بلوناهم یقینا امتحان قومکا پدری باندې کما بلونا اصحاب الجنہ لکه چې امتحان کړو موږ په خاوندانو د باغ اذا اقسموا کلا چې دوی قسمونه وخورلوی لوی قسمونه وسبادي لا يخرجنا خامخا فريقا منها دي باغلارا يعني دي باغ ميولارا مسبحين ووخد السبا مسبحين ووخد السبا لا يسرمنها ما سمعنا وكلا خامخا چي فريقا یا شوكيبا یا با لوكيبا چکو مانا تاسو تا آسانی ولا يستثنون او دوی جدائی نکولا ولا يستثنون او دوی جدائی نکولا اس دسشی جدائی نکولا. نو بعض علماوی چی دوی دا خبر اوکلا چی اذا اقسموا لا يسرمونها مسبحین انشاءاللہ اوناوی سیوناوی انشاءاللہ. نو منو یرم منو ہے خدا انشاءاللہ ویل دا خو مستحب عمل دی او پر طرف دا مستحب سرا دمرا لوی عذاب نو ورکی اللہ. ہاں کاسی باویو چیر دوی دا مشیت دا باری تعالی قائل نو مشیت دا باری تعالی قائل نو چی دا مشیت دا باری تعالی قائل نو کافر شوالا نو کافر خو خرکی کی کافر غلطی خو خیسته خبر دادا چی ولا یستثنون دوی جدائی نکولا اے من المساکین اے پا حق دا غریبانات پا دی میرود یا اگا اشر دیتا نا نو اگا بین جدا تو نو دا بہتر خبر دا. بعضی ولا یستثنون دوی جدائی نکولا سمک سلا یعنی سبحان ربنا نیوی نو سبحان ربنا ویلو مقصد یعنی اللہ برکت اچون کے یواز نگانا داغسر نور حصہ داران گانل داغسر نور حصہ دارانی گانل خوزین دارو دویمہ معنی ندا دا خیستا دا نو معنی کا وَلَا يَسْتَسْنُونَ
او دی جدائی نا کولا پا حق دا غریبانانو کی پا حق دا مسکنانو کی پا حق دا مسکنانو فطاف علیہا پس راغ پدی باغ باندی طائف یو گرزیدن کی عذاب من ربک دا طرف دا ربستانا وهم نائمون او دی ودو خوا دو خوی سار وقتی بزو کنا چی سوکرا باندی خبر نشی سوکرا پسیران نشی چرتا غوختولا نو اللہ وی ما پیداسی عذاب راوست چی بیودو فاصبحت پس اگرزید دا باغ پشان دا پریکری شوی پشان دا لوکری شوی پشان دا ایروتو باندی کسفریما پشان دا پریکری شوی پشان دا لو شوی پشان دا ایروتو باندی اللہ داس یو دا مولا تباہ مجھے سہار سو نبیو بلتا آواز کو فتن آدم پس آواز اگو دی یو بلتا مسبحین پا وقت سبا پا وقت سبا یو اللہ کوئی پاسا کرا او سوئی گورا انیادو علی حرسکم زہرا وانچائی اخپل فصلتا علی حرسکم باغ اخپلتا ان کنتم کیید آسو پریکون کی دمیرو زہتا دمیرو پاسے اب قرآن سا عجیب انداز ہوئی فانقلبوا پس دویلارا وهم یتخافتون پدی حال کی چی دا یوم السرا رو خبری کولی ایوب کی جرہ رو لی گیا حال تو گو رہا پرورو خبری کولی چی ناسی نظر مکا واس سو بولی مو پسی راش نو زکائی دے ہوئی فانقلبوا پس بیلارا وهم یتخافتون پدی حال کی چی دوی دا یوم السرا رو خبری کولی ولی بی اللہ یدخل انہا چی داخل نشیدیتا الیوم ننر ازو علیکم پتاسو باندی مسکین غریبا دا سینے چی مسکین دبانی راشی یا غریب دبانی راشی تا دوی چی کاکا رو رازا گنا قرآن ساجب اللہ وغدعو علی حوض او سباق ہوگی ناسو ہے علی حوض ابو بیدہ مانا کی تفسیر علمانی نکل کرے گا علی منعن فمنقولو دا حق دا غریبانانو قادرین زان قادر آنگرون کی علا حرد اے علا منع ومنقول دا حق دا غریبانا یا بلا معنی کا او سباق بھی علا حرد فغصا غصا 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 چی سوک بیجی رالش او یقینا دا چی کم غوختون دی غریبی دی سڑی تا گوری چی غصینو نیجیو لگی غصانی بد کر غصا غصا کر قادرین زان قادر کرن کی یاد رہے ممانا چالا ہر دن دادا اغسین انہی چی پکم دے کے آغا پاو دادا اغسین انہی چی پکم دے کے پاو نزد آئی دے ہوئی وغد اولا ہر دن او سباق بھی یا لال ابھی ووقعد سبا على حردنا فآغازين چکم زین باو قادرین سان قادر گرون کی سان قادر گرون کی چی بس نمون ندی بس میوی راشو کول لی اٹوکرے ڈا کول لی منڈی توڑل لی دا خدا سوچو گا نا نور خودی خبر نو
خو چې کله دی باغ ته ورسید کنه فلما راوها پس کله چې ولید دی باغ لرا قالوا ولید یوبلتا ان لصالون یقینا منغا خامخا خطا کوونکی لارا د باغ اخپلا یلکه په خطا را لوی سره دا خو زمون باغ نه دی ظالمانه ګمرا نه دی ښا اما اشتر خالی یو ظالم مندل گمراه پیدا نه کنه ابو الاعلى د جماعت اسلامیه الله دې رحم نو څه کوي دی وی فلما راوها پس کله چې ولید دلارا قالوا ويل ابي ان لصالون یقینا منغا خامخا خطا کوونکی لارا د باغ اخپلا لارا د باغ اخپلا یلک مخ په خطر یو ساتي لیو یلک ودا د پلان کی کاکا غفول نه دا ودا د پلان کی کاکا پټه نه دی ودا یلک دا خو زموږ هغه باغ دی ولي مونږ ته څنګه دا او یقین راغی نو چې پوښو کنه فورا نه چاغه بل نحنو محرومون بلکې منګه محروم اکړې شو د باغنا ولی حقوق الله کې الله چې کوم حق واغی ضایع نو چې الله حق سو ضایع کی تاسو کله الله به پریږي دي یا ساتا زکات دی عشر دی سرسایه دا اے دا حق دی او کته نو ورکای الله تعالی په بل لارو بس پریږي دا نه لازم کې دوی ډیر چل ولو کو رورو خبرې کولې سو خبر نشیا ابس باغ ته زو اسات ل میوي چکو ا ټوکرې دې نه ډکوا منډي ته وړو نور خو خبر نو چې په شپه کې الله په عذاب راوستي او الله لا باغ داسې لوکړې دي کنه ا داسې پرې کړې دي ا داسې کوم دې لکه چې یو ځکه دا ایره داسې چونو ورکی کنه دا ثو نو دوی خو چې رومبه لاله وای کړه یا لکه من لاره خطا وې سره دا چا باغ ته راو او چې یو بل دی یاسو کو یا لکه دا خدای پلان کی کاکا غ باغ نه دی وی دی دا خدای پلان کی غ کاکا پوله نه دا وی دا لکه دا خو زمون باغ دی بل نحن محرومون بیا گویا شو چې موږ محروم کړی شو یا ساته حق الله چرته بدل کوا نو ځکه یې وی بل نحنو بلکې منګه محروم کړی شو د باغنا قال ويل اكل مندبي او سمانا درمیانا نو دا درمیانا نه دا کلمن دي صحیح ده دا د پاکستان هغه درمیانا نه دي چې نه بیبي ده نه لاله سبالا صحیح ده دا غبل هغه نه دا اکلمن قال ويل اکلمن دبي الم اقول لكم اي نوم ما تعصوا لولا تسبحون والإطاق والإطاس پاک نگائی اللہ دا شریکانونا دا پجا موحد خوا تاسو مانو ویلی چی مکوئی دا سے شرک مکوئی ولی تاسو اللہ سے صدارات ولی دا سے کو نزکائی دیوی قالا ویلعو اکل مندبی علم اکل لکم اینو ملیما تاسو تا لولا تسبحون ولی تاسو پاک نگائی اللہ لرا دا شریکانونا قالو اوئی سبحان ربنا وسی چلک رکو وقت لے سبحان ربنا پاندی رب زمانگا دا شریکانونا انا کننا ظالمین یقینا یومنگا ظلم کونکی بخبل ازانت ظالم ہوئی او یا ساتا مشرک تا تا بشورو کی ظالم ہوئی مچکل دا قیامت رش وگانا اچی دا عذابون مذابون اولی دا گانا دے با بخبل بیازانت چلوی ظالم زون دا خود جوابونه مور کو خپل کار سره کار ساته تا خود دنیا دا تا بل کار نه رکاوي مختلف حربي به استعمالي چیرې د پسنورت د دین د کار نه رکاوش چرته اعتراضات چرته تهمتونه چرته بهتان چرته یو انداز چرته بل انداز نو کته د دوی په جوابونو شي نو ته څه درسو لیوانه چې
چرته جوابونه مو ورکوه. شیخ سعدی رحمه الله وی کنه همیشه ماشوم هغه ونه په ګټو ولي چې په کم کې میوه چې په کم کې میوه نه کنه هغه اوسه پورې ماشومانو په ګټو نه د وشته لار شو ګوره ام به ولي چامن به ولي بیره به ولي خلا کیتر بچانه لیدلې بګیاړه بچانه لیدلې چې دا وړو په ګټو وشي. هغه یو عالم وای کنه دا چې کوم ستا مخالفت کوي کنه نو دا وګړه چې دا ستا مقام تسلیمول والدي چې را واقعي د سشته زکه مخالفت کوي تاسو سره ګړي که تاسو سره نه کړلې نو د کار څخه ستا مخالفت کوي خود دې را مخالفت دا په دې دلیل دی چې تاسو سره دي او یا ساته کله همیشه هغه کور ته دي چې چرته خزانه مال او دولت دي چرته مولیدلې چې کندر تا وخته دي کندر ته چرته وخته دي یا ساته اعتراضونه بل کوي اعتراضونه جوابونه مکوه دوی په خپل تا ته ظالم یا تا ته سویا کنځلي بدته کوي کوي دي مخامخونه شي کولای په شیشه کې کوي دي په شیشه موږ چاته هغه بلاګانو ته کوم ځان تسوي کومه خامخ نو ټوکو دا عزتمندو یا ساتي د دین کار چې کوي کنه اعتراضات بوم راځي سوالات جوابات بوم راځي تهمتونه بوم راځي د پیغمبر ذات صلی الله علیه وسلم هغه د اعتراضاتونو نو بچوي هغه باندې خلکو اعتراضونه کړو داغه په کور والا باندې خلکو تهمت لګول نو ما تاسو بلای زما ستاسو هیڅ کله به یو اعتراضي کله به بل اعتراضي کله به بل اعتراضي چوت په مخرب خپل کار سره کار ساته زموږ استاد به وینا وی کاروان رواني د سپو غپای د سپو په غپا باندې کاروان واپس شوی نه دی واپس شوی دی او ګوره دا کچرو والا خو تاسو په دې سلوا کې نه غواړم چلو اوس دا غاړي پکې راغله کچرا ټولولو والا دوی په سلاسمي څومره غاپي تا چرته یو کچرا ټولولو والا لیدل چې د سپو د غپا د وجه نه کچرا ټولولې پریخي لیدل مو دی یا یو اډو کې ټولون کې بنگالی بابو موږ ته بلوکالي بنگالی بابو آیا اله اخره کنه نو هغه چرته د سپو په غپا باندې اډو کې ټولون پریخي ظالمه تبدا د مخالفینو د اعتراض د وجه نه د دین کار پرې دی د دین خدمت په پرې دی د قران بیان په پرې دی حق په پرې دی هاي افسوس ستانه خو کچري والا خدي ستانه خو هغه ډوکمار خدي یا ساتي عزتمندو دې ته بنو ګورئ او چې کله تاسو الله ته حواله کړ وي په خپل ځان ته ظالم وي ایزه چې څنګه وي قالو ويل ابي سبحان ربنا باندې رب زمنګا د شریکانو لا ان كنا يقينا يومنګا ظالمان فاقبل پس متوجوش مخامخشو بعضهم على بعضنا بعض دبي دباز سرا يتلأونون يوم ملامتكو في دارة ما بجي خبره دارة نجاب وبزمانا ولتبقي نوي يوم ملامتكو ولتبقي نوي بزمانا ما بقي سويلو وتا نوي چيشا تعالو نوي اخبونا كشبه ونازا تاخبي یا ساته یو بل ملامت کوي ښا ادا دلا ساته قالو او ایبی یا ویلنا هاي افسوس ایمن لارا هاي ارمان زمانگا ان كنا یقینا یومنگا توعین سرکشی کوونکی وګوره ځان ته په خپل سرکشو ظالمو موري سرکشو موري او بیاوی عسى ربنا قریبا دا رب زمانگا ایوب دلنا چی بدل کی راگی منگا خیر منها ورعات دی باغنا انا الى ربنا یقینا منگا پترب درب زمانگا راغبون رغبت کونکی لازمی دا چی مسلمانان جنو سیدہ
ورپسې زوی کذالک العذاب دغسی عذابی ساخکر لکی نہیں خواہ دغسی عذاب نبی صلی اللہ علیہ دغ عذاب دے گانا نروزی بیلشتے ندشپی بیلشتے عذاب نور سی سگڑ بیدہ خونا جی بتا بسی بان آری لاشا پر نوری لاکھو کی ہو برزا داسی نشتا دغا تنگا چاہتے ومنگا وطو توم تیار نہیں ایو مرگری راتی ہوں دا خلق ولی نوزی میں سکا نوزی چی دار چاکور کسان لا 24 لگی دل لا بیمات دی خیری بنورو دی تنگر روکی من تباہ پدیوانی تباہ لاشا کوستانیانو چمتا دی اور تک پاڑگئی چدام دا من پدی ایلیو کی نہیں کر دا سے لبال تشتا شپی پا 2 بجیا بوزیا پا 2 بجا بوزی پا 3 بجے راولیا دروازی نہیں دا شپی نہیں تا سوچو کس دی سوکو یارا دا سن گورنمنٹ شرارت دیا نواز شریف الگ من پا شرارت و مرارت کو نکوی گو غمنگ لگا شے سمول پکار اللہ دے رہا او ساقا مخانے اگا مشران چکم ہوگا کسانا اگشتا دے اپنا کئی نو دا کوئی سورو مسکشتا انہیں بخوا بہوا تا پر روڈ کے بعد تین آستا جو ٹیر میر بے بل کچھ پتراو متراو بے نا کچھ چاہتا با نقصان نو مسئلہ بے حال شو اب ان تا پتا دا جدا آگا ندی بیا آگا دی چی گرم ہوسی تو ٹوس کرسی ان تا پتا جانا جانا لی نام پتے خانے دبی پنوما سے آخر کے خان دی نورا چکم خانان وغا دا خاور و دلان دی یہ برای نام خانے یم پتانے پتانے چھٹانے دا زینا خوزینا و یم پتانے دا سجی پتانے دا پتان دا لبن خبری پتی پا تا چشمی والا ہا علی نون کی سمالی دی بس لیجائی پتانے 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 تم سم چھٹانے دا زینا دا خوزیدو یہ نا کچر دا خوزیدو یہ نو دا سے حال بناو اللہ جی بلو چلو باندی رحم نسکائی دیوئی قد آلک العذاب تغرقا عذابی والعذاب الآخرہ خامقا عذاب دا آخرت اکبر دیر روئی دیر روئی تا دنیا دی گرمائی تا ٹھینگی نائی خوالا دا باندی راش بیاروی سمسلی نو خوالا بی پی لوش آلتا چی بیا پا خولو کی سوک دا زنگونانو پوری سوک دا پتنانو پوری سوک دا نامه پوری سوک دا سینی پوری سوک دا مرائی پوری سوک دا زیدی سنی پوری سوک دا خلی پوری سوک دا پوزی پوری سوک دا سترگو پوری او زما غلدی چی آگا پاکی ٹول ٹول چرتا دا حقیقت نکل لے حقیقت موکا نسانا گنو باسا من دی گن خراب کری یقینو ساتا دی گن من خراب کری دا گن ننی دا دی اللہ زمان نظر مباسی کم گن بغض حسد کئیو لاشی خبر ہوگی بلو کسی لاشی بیان نو بل لاشی خبر ہوگی بیمہ مانا بیان دینا ہوئی رہی گیا اللہ نے بس سے جو مزکائی ضروری قد آلک العذاب والعذاب الآخرت اکبر خامخا عذاب داخرت دیر علوی دے لو کانو یعلمون کچری دوی پوئی دے کچری دوی پوئی دے نو گورا دیزے پوری دویم بابو او پا دی کی اے تخویف دنیاوی او پا تخویف دنیاوی والی اے نمونے پیش کولا واقعات دا حلاقت دا غباغ والو اس دا یو آیات دی بدی کی بشارت کی پس دا یو آیات ویما ان للمتقین یقینا دا پارا دا متقیانو عند ربیم پنیز دا رب دا بیوانی جنات النعیم باغون ابوی نعمتنو والا باغون ابوی نعمتنو والا متقی سے دو ہوئی امون دی خلقو آسانا ٹوکا جوڑا کرلا سر کٹا کا ہم شرشے وہ بوتل تیل کی وارا خوایا پایا اور دا غٹو غٹو سترگو توڑ کا بنزینی سن گنانو تراو رسوا اکا تا گورا چو خان بیلا ورا لے اکا پاس بل شاہ ورا لے خودرانو سورة بقرة خالی یو آیاتو و ترجمه دا تنقب خان خالی یو آیاتو بس سورة بقرة
आयात 177 आयात आखिर शुरू को माना न बनता सुबिल्ला लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल-मशरिक़ि वल-मग़रिबि वलाकिन्नल बिर्रा मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यिना। तो जो पिंजों ताल्लुक दा की दे इसराइल सही तो जी उस पिंजनूर बयानी नबी ताल्लुक दा आमाल उसने व आतल माला अला हुब्बी ज़विल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन व इब्न अस्सबील वस्साइलीन व फिर रिकाब व अक़ामस सलाता व अतज़ ज़काता वल मुफ़ूना बिअहदिहिम इज़ा आहदू वस्साबिरीन फिल बअसाई वज़्ज़र्राई व हीनल बासी उलाइकल्लज़ीना सदक़ू दगा कसानी आगा कसानो चिरिश्तिनी दी पर ईमान की व उलाइका और दगा कसानो हुमुल मुत्तक़ून हम दीदी मुत्तक़ियान दीदी मुत्तक़ियान मुसकाई दी हुई इन्नल मुत्तक़ीना यकीनन दपारा द मुत्तक़ियानो इंद रब्बिहिम फनिज़ो तरब तबीबानी जन्नातिन नईम बाहुनदी नेमतदार बाहुनदी नेमतुन वाला अफनजारुल मुस्लिमीन तदीज़िन बल बाब इंशाअल्लाह अल्लाह बुला कर सलाम।